هغه اووه کسان چې د عرش تر سیوري لاندې به ولاړ وي. له ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام وفرمایل اووه کسان دي چې الله جل جلاله به یې په هغه ورځ د عرش تر سیوري لاندې ساتي چې بل سیوری به نه وي، یوازې د الله جل جلاله د عرش سیوری به وي. اول عادل بادشاه، دوهم هغه ځوان چې د الله جل جلاله په عبادت کې لوی شوی وي، دریم هغه څوک چې زړه یې په جوماتونو پورې تړلی وي، څلورم هغه دوه کسان چې د الله جل جلاله لپاره یو ځای کیږي، او هغه دوه کسان چې د الله جل جلاله د رضا لپاره سره جلا کیږي، پنځم هغه څوک چې د الله جل جلاله د رضا لپاره صدقه په داسې ډول وکړي چې کیڼ لاس یې پوه نشي چې ښي لاس څه ورکړل، شپږم هغه څوک چې ورته یو ښایسته او د مقام خاونده ښځه د بدعملۍ دعوت ورکړي او دا ورته ووایي چې زه له الله جل جلاله څخه ویریږم، اووم هغه څوک چې په تنهایۍ کې الله یادوي او له سترګو څخه یې اوښکې تویېږي. متفق علیه.